زه اکثر دا وایم او ډیر مې ویلي دي بیا وایم بیا وایم پر هر میدان پر هر ډګر باندې وایم چې الله رب العزت په موږ کې داسې مشران پیدا کړي چې هغه د زهی او د خیالۍ څخه اټ کړ داسې کارونه وکړي چې پر نړۍ د نوم ووځي داسې کار باید چې نه وکړي چې د دوی د وجې بیا موږ سترګې نه شو پورته کولی. نو نن زموږ سره د خبرونې په ځای کې نه غواړم چې نور هم ډېرې خبرې درسره وکړم. زموږ سره د خبرونې په ځای کې یعنې په سټوډیو کې ډېر قدرمن میلمانه زموږ سره موجوده دي چې زما په نظر او ستاسو په نظر د هیڅ تعارف محتاج نه دي. پر سوشل میډیا به هم تاسو ډېر لیدلی وي او ورسره سم پر د هغه پیټیو بولا هم تاسو ډېر لیدلی وي. خاندانه خلک چا لیدلی که نه یې لیدلی خو بس هغه نوم چې دی هغه هم بس دی هغه په نامه باندې پیژندل کېږي چې دا خاندانه خلک دي. نو نن ویاړ کوم په ډاګه وایم چې زما سره د خپرونې په ځای کې ډېر شملور میلمانه ګډون لري چې موږ ته خپل دروند او قیمتي وخت راکړی دی. د هیڅ تعارف محتاج نه دي زما سره چې زما پر څنګ باندې کم دروند میلمانه استي د ده نوم سردار نصرالدین کاکړ دی چې په روغ جوړو کې دی د چا څخه پر شا نه دی او مخ یې چا نیولی نه دی او مخ په وړاندې روان دی. ډېر ښایسته کارونه کوي د خلکو د زړو په کروندو کې ځای جوړ کړی دی. دویم دروند میلمه هم د هیڅ تعارف محتاج نه دی اصل کې خو بیسیکلی د دوکۍ اوسېدونکی دی قدرمن سردار عبید خان ترین صاحب چې خپل قیمتي وخت یې راله راکړی دی. ځوان دی تکړه دی ولوله لري جذبه لري او وینه یې غورځنګ کوي د پښتانه کام دپاره او د غمځپلو خلکو دپاره. درایم ورور زړه ته مې راتېر ورور دی خو بس نن مې دا ورته ویلي دي چې وروره ورورولي به سره کوو. نن دا یو ډېره د قربانۍ خبره وکړه و دا مشران ناست دي نه غواړم چې زه نن خبرې وکړم. خوند دا راکوي چې زما دغه مشران ژوندي دي. دا دي نن زموږ سره د خپرونې په ځای کې ناست دي خپل وخت یې ورکړی دی. ورو ته کوربدانۍ وایو غلام محمد کاکړ صاحب چې موږ ته وخت راکړی دی. ستاسو د درو سرو په ځانګړې توګه مننه کوم چې خپل قیمتي او دروند وخت مو راکړي. تشکر خوشاله اوس ډېره زیاته مننه. خدای مو ورکړه راوله په تاسو باندې مو ډېر درانه سلو. سردار صاحب روغې جوړې په دې کې ډېر ښه نوم ترلاسه کړی دی دا کارونه د چا دپاره کوي؟ دا خو د خیر کارونه دي. دا خلک د خدای دپاره کوي د خپل قبر د خپل اخرت دپاره کوي. دریم د وطن خدمت دی. نو د وطن خدمت به کوو بس د خدمت په نیت باندې لګیا یو چې د وطن خدمت وکړو. تا دا ما په ډېرو جرګو مرکو کې لیدلی یې په هغه کې د لونګۍ هم تړلې. نو دا لونګۍ ته همیشه تړې کې داسې په یو جرګه او مرکه کې یې وتړې؟ نه لونګۍ خو د پښتانه ثقافت یا خو باید دا سیار پښتون یې وتړې. لیکن چونکې زما څه مجبوري ده ما یو وار اکسیډنټ کړی دی دا سر مې چوټ خوړلی دی. نو همیشه دپاره زما په سر بوج سي او د مرکې ورځ نو مجبوري یو هغه اوس څنګه وکړو. دا ټوپک کلچر د مسلې حل دی یا د پښتانه یو ښه پیغام لټوي که ټوپک د یوې مسلې حل نه دی یا ورور دې واخلي؟ نه ټوپک خو د مسلې حل نه دی نه ټوپک خلک ځان ته خوښوي چونکې خلک د مجبورۍ په خاطر په کې راغلي. ښه شی چې دی خو قلم دی او په قلم به علم هم خلک حاصلوي تعلیم به هم خلک په حاصلوي. چې ما لیدلی ستا سره قلم نه یي دا ولې که په ګاډۍ کې درسره وي؟ نو دا به په ګاډۍ کې را سره یي ځکه زه خو بار بار دا خبره هم کوم چې زه په خپله له تعلیمه سره ډېر لرې اوسېدلی یم د دې وطن د ستوړو په حال. صحیح ده. نو ماته بیا خدای بیا تعلیمه ورځ دغه کومک راکړی دی سم مطلب ابې تاسو یې وینئ زه به پر څه شوګا. بالکل سردار صاحب خدای دې راوله او ته ماته دا راوښیې چې نن سبا څنګه دې ستاسو خوا ته خو موږ دا اورېدلی دي چې کور په کور باندې بدیانې دي. داسې څوک نه دي راپورته سوی چې ستاسو زرغوژوی دا خبر درسولي چې سردار صاحب د نن آباد به بدی ختموو؟ تشکر نجیب خان ستاسو استاد پی ټي وی بولاند چینل غه چې له داسې درنو ملګرو سره دې موږ یو ټایم راکښې د وایې کښې دې نه ولو. نجیب خانه خبرې هم دغسې دي لکه سردار صاحب سي وکړلې چې بد خو بد شاید له جانه ختلی ګر سره بد دی او ښه بیا ښه یي بدي خو یو زموږ پر خوا اول لږ داسې کراري وله یو کاروبار و یو ژوند زندګي سره به نسبت د نورو علاقو. اوس دا زموږ علاقه هم په اور باندې یخته سوله تقریبا اوس هلته هم که کور پر کور بد نه دي کلي پر کلي بد دي. نو د بدو خو مطلب موږ
که موږ مسلمانان یو یا پښتانه یو موږ به د بد والا سات نه ورکو باید دې چې موږ داسې خپل یو لمسرانو سره خو هم دغه ګیله موږ لرو چې بای بس که خدا را زموږ چې کم جنریشن را روان دی اوس هغه ته د کلم ضرورت دی د توپک ضرورت نه دی موږ له لاسته خپل ځان له په خپله راپېښي دي نو موږ ستا د ټي وي د چینل په توسط بیا هم یایو وایي چې بایي فلحال خو داسې د خیر خلک موږ نه دي لیدلي یا چې لکه سردار صاحب به ذات خود چې دا ټیم دای ستړی دی دا دنیا جانې ویني موږ یې وینو چې دای به دا خپلې ګاډۍ کې سار له کور راوخیزي خامخا یوه دوې درې مرکې اوس چې له سردار صاحب سره بیا نور داسې طاقتوره خلک ملګري سي بیا به انشاءالله چې موږ او تاس پښتانه یې چې ایمان په اخلاص تیر کړو نو بیا به انشاءالله دا روغ جوړ هم سره اوسي. ها بالکل ډېر ښایسته خبر دی وکړې سردار صاحب. تاسو د دوکۍ په ستړو خبر نه یاست که وخت مینه دې پیدا کړی؟ دای دی نوی ورسېدلې د راځه ولې به نوی په خبر دوکۍ هم د ستړو ډکه ده خو ډېرې ستړې سي دي هغه زموږ پر خپل وطن بیخي ډېرې دي خاصکر بیا په هغه کې پشین کوچلاغ زیارت کلی عبدالله خو هغه مرکز ګرځېدلی دی نو موږ په دا خواس و خلکو ته کوی چې د دوکۍ و د ارنایي و د شارګې و د لورلایي د ژوب خلک موږ ته راسي لیکن د دې باوجود هم موږ را دې ټایم ورکړی دی ستاسو په ترجیحاتو کې شته اولین ستا زموږ چې کوشش وسي لازمي دا نه ده چې د ضلع کلي عبدالله زموږ کوشش دا دی چې د هر ځای د یو مسلمان پېښه یي لازمي دا هم نه چې د پښتانه هغه خو دا خو زموږ وطن دی پر هر چا حق لري هر سړی به په دې کې در خپله وسه خدمت کوي یعنی ډاکټر به ډاکټري عالم به خپل امامت افسر به خپله افسري قبایل به خپله قبایلي ماشټر به خپله ماشټري دا پر موږ فرض دی کواندار به خپله کوانداری روزانه والا به خپله روزانه نو چې ګرد په ایمانداری سو بیا به دلته شادي راځي دای کار په پیسلو والا نه راځي. بالکل دای سلا سردار عبید صاحب تک ماته دارا وشي چې ستاسو په فکر باندې الته د بدی علاوه نور کوم داسې ستونزې دي چې توا یار بس دغه غور طلب ستونزې دي چې دغه ستونزې ختم شي وای د دوکي خلک به د ترقی په خاطر لوي. نجیب خان په دابل سوال کې ما تا ته وویل چې مطلب دوکي یو پرهمنه شعر و لرنن سه یو لاس دو لسکال لمخه په هغه کې مختلف اقوامونه آباد اول چې دغه روزګار ډیر شایسته ډیر بزنسمنه لکه خلک چې د چمن نوم یاد یا لکه خلک چې د هب چوکۍ کما غیاتې ل دوکۍ سم د غنم نه اوسم معنا په کروڑا روپۍ ټیکس سرکار ته موږ ورکو و از موږ حساب کتاب روان دی د ریالټی په مت کې د سیلز ټیکس او د جرنل ټیکس په مت کې موږ ته کاروباریان ولو لیکن فیسلټي هغه نه ده ملاوسی وي که د روډ په صورت کې ده که د صفا اوبو په صورت کې ده که د یو داسې ادارې په صورت کې ده هغه دوکۍ ته نه ده ملاوسی وي په دا پنځه دیرش کاله کې زه معذرت کې سات یایم چې دوکۍ اوس هم جوکې تو ده چې کوم مدنیات له دوکۍ خیزي یا باید خدا و چې له دوکۍ داسې زه کوشنی هم ده کارم لږ غواړي که روډونه دي بیا پر موږ باندې نجیب خان له کوټې سي ته روان سي ټنډه زیارت له ټنډه زیارت بیا دوکۍ بیا کولو بیا بارکان بیا دا روډ ټچ سوی دی فورټمنډلو له پنجاب له نو دغه چې دغه روډ موږ له برابر سي یا موږ ډېر په سهولت کاږو بیا نور چې کومې زموږ د صحت په حوالې دي زموږ لیډي ډاکټر نسته تر اوسه پورې یعنې تباه ده په ضلع دوکۍ کې صحیح ده یعنې ته دا وایې چې دوکۍ نوم باید چې تباهي وای دوکۍ خو هغه دی موږ په پښتانه دوکۍ هغه دوک خدای دوک دی هو هو سردار صاحب ستاسو خپل یو آئینو منشور شته او کستانو بیا په هغه کې یوازې په آئینو منشور کې دغه ټکي شامل دي چې موږ به خالي روغې جوړې کوو د چا کورونه به نه خرابوو کورونه به سره جوړو که نور هم داسې پکې شته چې علاقه به د ترقۍ په خوا بیایي دا خو د هر چا خپل پیلډ دی اوس عالم چې هسپتال ته راولي اپریشن ټیټر ته دننه کې نو هغه د یو چا اپریشن کوئ سې نیسي کولی ما تا ته وختي هم وویل چې دا هر سړی به خپل کار په ایمانداري کوي سردار صاحب یو خبره وکړه یوازې دوکۍ نه یوه خو د لویه سره ټول بلوچستان تباه دی بلوڅ او پښتون دلته چې هر هغه څوک دا صوبه ګرد دا یو دویم چې د پښتانه بلکې څونه ضلې دي
په یوازې لکه ماته دی راوښه په دې کې نو ښه اسپیتال شته په دې کې نو ښه کالج شته په دې کې نو ښه روډ شته دا د چا قصور دی دا زموږ د هغه خلکو قصور دی چې څوک موږ اسمبلۍ ته استو دا زموږ د واس کار نه دی ښه دا د هغې قصور دی دا د هغې قصور دی نه نه چې په دې خبره مې چې د هغې قصور دی نو بیا تاسو ولې نه ورته وایئ چې یار تاسو پر غلط فکر ولې به نه ورته وایي خو دلته حالات دی جوړ سوی دی چې ورځ په ورځ نوې نوې جنډې جوړېږي چې موږ د هغې ضمیر نس بله راباندې جوړه شي چې موږ د هغه نس بله راباندې جوړه شي دا خو موږ ټول د دې وطن خلک یو ځلورک خلک نه یو نه کومې جنډې نه جوړ شي بیا نورې یعنی د سیاست لپاره څو جنډې جوړېږي پخوا په دې ټوله صوبه کې دلته به درې جنډې څلور جنډې اوس په کور کې پنځه جنډې ولاړې دا د کوم خوا راغلي نو به په کلي کې څو ولاړې په ښار کې به څو ولاړې په علاقه کې به څو ولاړې ته وایي دا ډېرې جنډې دا تاوان پېښوي زما دا مقصد نه دی چې دا تاوان پېښ زما مقصد دا دی چې جنډې ډېرې سوې سیاست هم ورسره هغه ډول شو مطلب دا نشته چې اوس دا کومه پارټۍ ده موږ دا مضبوطه کړو پر کالم د هغه د لس کاله بعد هم د هغه د شل کاله بعد هم د هغه دا پنځه کاله ده چې پنځه کاله خپل حکومت وکړي خپل ځان یې وچلاوي جهان یې نه وچلاوي بس دا ختمه ده د دې بیا انده د پاره اراده نه ډېرې شایسته خبرې او په ډېر غټو غټو ګېډو یې بدلي خو یو ټلیفون کال دی وبیا ګورو السلام علیکم پی ټی وی بولان وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته زما شایسته وروره خدای دراوله زموږ د خوانی کېلی او خواجه احساسات ومنه څوک او د کم زنه خبرې کوي ولی خان خبره کوم لور لایزه خدای دراوله ولی خان سوای زما د دې شملور سردارانو پاکله او د غلامت پاکله د دې خبرولې پاکله بس اول خطا د سلام در کوم بیا سردار صاحب تاج ګرځړي مساس خیر روز خدای خوشاله و آباد لره جی نور شیاس په خیر یاست خیر خیر یاست خدای کرم دی ستاسو زما ملمانه اوري سوال غواړي نو ډیر څه سم مجلس ډیر څه یې خبرې ته وکړې نو خلک لدا په کار دي په دا خبرو باندې عمل وکړي ته خپل ټي وی ژغې څه قرار کوروره ډیر ډیر زیاته مننه پر لوی خدای دې سپارم د وخت راکول ډیر زیاته مننه اواز در ما سم نه را رسیدو خو زما یقین او ایمان دې شته به دا ویل چې ډیر شایسته خبرونه ده او ډیر شوم لور میهمانی مې راغوشتې دي سردار وبای ترین وروره ته ماته دار وشه چې ستاسو خواته خو تاسو زئی او خېلې خو بنئ دا یو ډیر لوی ناصر دی نجیب خان مش خو ګړ پښتون دا شی مش لسره ګړ پښتون خراب کړی پښتون خراب نه دغه شی پښتون دغه تعصب د زئی خېلی په پښتانه کې چې کوم ته تاریخ راوخه پښتانه دلی فتح کړی ته په بار بار پښتانه عرب فتح کړی دي پښتانه پر ډیرو ډیرو خلکو حکمرانی کړی ده لیکن د وخت سره تعصب د زئی خېلی نن زموږ د پښتانه لویه بربادي داغه ده نن کته په بلوس کې موس دا شای اوس لږ را لې کنو اول به یو بلوس ترته وای فلانا بلوس به لزان لیکي زموږ غلا وخت دغه شای را روان دی موږ خپل سب ټرایب لیکو موږ په کاکر دی ترین دی یا سرزای دی یا لونای دی یا ناصر دی نو دا ګرد موږ په دې شایانو اختصي ویو زموږ په خوا ز ډیر کلیر خبرې کوم نجیب خانه زموږ چې کوم د دوکې نه نالات دی دغه ځای خېلی خراب کړی دی چې کوم ټایم د الیکشن ټایم راسي هغه زیاته په ځای او په خېلی د خلک شي وزي نو هغه شای د علاقې د پاره یو بربادي ده یو تباہی ده زه دغه ځوانانو ته اوس بیا دغه پیغام ورکوم چې خدا را لدې شي را ووزي بیا به ته یو ترقی کوای سي بالکل کپدې شي کې واست بیا نسی کېده تاوان دي بیا تاوان دي صحیح دي سردار صاحب دا رښتیا دي وای د سردارانو لمن ډېر پراخي لمن بدار مسلمان غ پراخي بل خصوص د پښتانه غ خدای دې زموږ خو زړه درد کوي لیکن چونکی دلته ستاسو مجبوري پی ټی او بولانم خپل مجبوري لري زما دا ټیم دوه مریضان خپل د کور یو په اکرم هسپتال کې دی یو په پښین شتاب ډاکټر منا په هسپتال کې دی موږ به پر چی شو غایو
یعنی و یو ډاکټر و دروازه ته یو نیم سل مریضان ولاړ دي، او زموږ په پرایویټ هسپتال کې سټیچر د مریض نسته چې مریض زموږ در ډاکټره پورې پکې ورسوي. نو د یو چا پیغله زنانه یا د یو چا ساسرې زنانه یا ځوان یا سپین ږیری چې دا هره ورځ زه وینم، یو پرون نه یو نن نه، نو دا خلک په غوځۍ کې اخیستي، بیګانه خلک هم کومک ورسره کوي، در پښو در لاسو یې نیولي. آیا موږ بار بار دا اپیل کړی دی و دې سرکار صاحب څه لږ نظر ثانی پر دې هسپتالو وکړي؟ روډونه خو نه راکوي، کالجان خو نه راکوي، هسپتالونه خو نه راکوي، امن امانی خو نه پکې راولي. کم سه کم صحت په دې ملک په دې انسانیت کې په فرضو کې یو فرض کار دی. بالکل په فرضو کې یو فرض کار دی. یعنی زه پر څه شي وګایږم؟ سیول هسپتاله ته درځه، زه په خپله کې داخل سوی هېڅ نشته. زه د دا لاس دپاره هسپتال ته څو ځله تللی یم، شی نشته. اما خلک به څه کوي؟ به دا یو سوال دی. دا له سیاسیانو څه هم دی، د حکمرانانو څه هم دی، زموږ د ملک څه هم دی، زموږ د وزیر اعظم څه هم دی، زموږ د صوبې څه هم دی، زموږ د مرکز څه هم دی، د پښتانه